انا یو خپل د نور ملک په مقابله کې یو جدا طریقه او قاعده او قانون روانه او زما په خیال باندې د سیاست نوم چې کوم دی هغه خدمت دی د سیاست نوم چې کوم دی هغه خپل د ملک خپل د صوبې خپل د ضلع او بیا خاص کر خپل د حلقې د خلکو چې کوم تکلیفات دي د هغو د لرې کولو دپاره د خلکو د مسایل حل کولو دپاره خپل کردار ادا کول دي نو تاسو وګورئ چې زما والد صاحب او زموږ پوره خاندان چې کله نه سیاست کې راغلی دی نو زموږ الحمدلله روزه شپه دغې دپاره موږ منډې تړې ولی دي دغې دپاره موږ کوششونه کړي دي چې د خلکو د مسایل چې کوم دی دا حل شي. عزتمندو زمونږ یو پسماندہ علاقہ ده په دې کې مسائل ډیر زیات دي او زه دا خبره نشم کولی چې د ټولې علاقې ټول مسائل چې کوم دي هغه حل شوي دي ځکه چې څنګه به تاسو ته ووایي چې دا ډیره پسماندہ علاقہ ده نو په دې کې د خلکو ضروریات ډیر زیات دي نو که په کوم ځای ته روډ نه وي که هلته موږ روډ وګو نو بیا د هغې د روډ د پخولو ضرورت دی که روډ والا پوخ کړي نو په هغه ځای کې د اوبو ضرورت دی خلکو ته که اوبو څکې والا وکړي نو هلته کې د سکول ضرورت دی که سکول والا وکړي نو هلته کې بیا د هسپتال ضرورت دی دغسې آبادي زیاتېږي بیا د خلکو سیوریج لاین دی کوڅې پخول دي لارې پخول دي زما د خبرې مطلب دا دی چې موږ خو الحمدلله ډېر زیات کارونه خپل په حلقه کې کړي دي خو د دې مطلب دا نه دی چې د دې خلکو هغه مسایل چې کوم دي هغه حل شوي دي انشاءالله موږ دې نه مخکې که تاسو زموږ ریکارډ وګورئ زما د والد صاحب وګورئ بیا زه دوه ځله ستاسو نمائنده پاتې شوی یم نو زموږ چې کوم کارونه کړي دي هغه ستاسو په مخه دي هغې د تفصیل ته نه ځمه زموږ د روډ جمروز پخپله ووایي چې داسې کلی داسې بانډه داسې محله به دي انشاءالله چې په هغې کې به زموږ د کور نه یا زموږ د خاندان د لاسه څه نه څه کار نه وي شوی. عزتمند مشرانو کشرانو انشاءالله موږ دا دوه نیم کاله چې کوم کار کړی دی په دې دوه نیم کالو کې چې موږ کوم فنډ راوړی دی هغه تاسو په مخه دی په هر ځای کې الحمدلله کارونه لګیا دي او انشاءالله زموږ دا دوه نیم کاله چې کوم ټینور پاتې دی په دې کې به زما هم او د نواز خان هم دغه کوشش وي چې موږ مزید فنډ راوړو او ستاسو د خلکو چې کوم مسایل دي کوم چې تاسو موږ ته اوس پیش کړو کوم چې تاسو نه دي پیش کړي او د دې علاقې ضرورت دی نو انشاء الله تعالی د هغې د حل کولو لپاره به موږ خپل بھرپور کردار ادا کولو کوشش کوو. عزتمندو مشرانو کشرانو پرون زموږ یو درې شمولیتي پروګرامونه په کوټګله کې به دا خبره پرون هلته هم کړې وه چې زموږ د بډګام سیاست اوس هم ما تاسو ته مخکې دا ګزارش وکړو چې زموږ د بډګام سیاست چې کوم هغه د نورې علاقو نه یا د نورو ضلعو نه مختلف وو زموږ دلته کې دوه سیاسي ډلې او زموږ د بډګام خلک چې کوم وو هغه په هغه دوه سیاسي ډلو کې تقسیم وو نو دې نه مخکې که الیکشن چا ګټلی دی او که بایللی دی خو د عزت او د پښتو په بنیاد باندې هغه یو بل مخالفت کړی دی اوس د افسوس خبره دا ده چې زموږ په بډګام کې یو څو داسې سیاستدانان راغلي چې زیاته دنده سیاستدانان وایي خو هغه سیاستدانان دي نه هغه مداریان دي هغه ډرامه باز دي په مختلفو ډرامو باندې زموږ د بډګام هغه د پښتونوالۍ زموږ د هغه پښتو چې کوم کلچر د هغې خرابولو کوشش کوي زموږ قوم ته خاص کر زموږ ځوانانو ته هغه دروغ وایي هغه دروغ وایي چې د هغې حقیقت سره اړو څه تعلق دي ورځې ته شپه وایي او شپې ته ورځ وایي همدغسې د هغو د تاسو که تقریرونه واورئ که تاسو د هغو گفتگو واورئ نو تاسو به ته نفرت وشي ځکه چې زموږ الحمدلله زموږ قوم چې کوم دی دا پښتانه دي او دا ټول په پښتو او په غیرت باندې دلته کې اوسیږي نو کوم سړی چې داسې ژبه استعمالوي د بدې ردې وایي نو زموږ ټول قوم چې کوم دی هغه چې د بډګام سره تعلق دی هغه ټول د هغه نه بیا نفرت کوي د هغې عزت کې اضافه نه کیږي خو بیا هم زه حیران نه یم چې دغه خلک په کوم سوچ باندې او په کوم ویژن باندې راغلي او ځان ته سیاستدانان وایي. عزتمندو مشرانو کشرانو د دروغو بدن نن تاسو یو هغې واقعه ووایم
اوس منګه راتلو نو چا په فیسبوک کې ورکړي چې هغه شمولیتي پروګرام ته تللي نو شمولیتي پروګرام یې سره د هغه د هغې سره شامل یو هغه علاقې یو خان دی او نن هغه خپل کنډري ته ویل دي او کنډري هم اوس څو وخت مخکې د تورغن نه راغلی لا په بډګام کې ووټ هم نه دی درجه نن یې هغه سره هلته پروګرام ایښی دی او دې لکه اوس هغه دی خلکو ته پته چې دا څوک دی د ده څه تعلق دی او دا چا کنډري دی بار خلکو ته خو پته نشته په فیسبوک باندې خپل هغه دغې دپاره او هلته تقریرونو دپاره هغه پروګرام یې هلته ایښی دی او دا ډرامې پنون نه مخکې راځي په ګوزبانډه کې یو ډرامه کړې وه نو دا ډرامه باز راغلی او وایي څه وایي دا چې تاج محمد خان خو فنډ راوړی دی نواز خان خو فنډ راوړی دی خو هغه فنډ دو وخوړ دو کرپشن کړی دی نو زه دا چیلنج ورکوم نن دا میډیا رونه زمونږ ولاړ دي د دې په ذریعه باندې د دې په وساطت باندې ورته چیلنج ورکوم چې مونږ کرپشن کړی دی او ته د اپوزیشن والی نو ته بیا ناڅلی تا سره چې کوم ثبوت دی د پاکستان ادارې موجود دی اینټی کرپشن موجود دی نیم موجود دی زمونږ ډسټرکټ اډمنسټریشن موجود دی نو چې تا سره ثبوت موجود دی او مونږ کرپشن کړی دی نو بیا تا له پکار دا دی چې جلسې جلوسونو کې دا خبرې پرېږده هغه ثبوتونه واخله او چې کوم د پاکستان ادارې دي هغه ثبوتونه خپل هغه ادارو ته ورکړه هغې د پای پای به شي او بوبوبه به شي د قوم ته به هم پته لګي چې مونږ څومره کرپشن کړی دی او تا سره څومره ثبوتونه دي که ثبوت در سره نه وي نو بیا خدای دپاره دغسې الزامات چې کوم دي په دې باندې دا قوم چې کوم دی ته دوکه کولی نه شي نو مونږ د خاندان الحمدلله چې کله نه هم سیاست ته راغلي یو مونږ پیسې د ترجیح نه ده ورکړې مونږ سیاست کړی دی خپل عزت تپاره کړی دی د قوم خدمت تپاره کړی دی او د شرافت باندې سیاست کړی دی او انشاءالله دغه سلسله به زمونږ جاري بیا نه دی یو بل الزام په مونږ لګولی دی چې نواز خان او تاج محمد خان دو په سنټ کې ووټ خرڅ کړی دی زما عزتمند او مشران ګانو زه ورته بیا چیلنج ورکوم چې که تا سره څه ثبوت دی زمونږ د ووټ خرڅولو نو هغه د دې قوم مخې ته راوړه او زه الحمدلله تاسو نماینده یم تاسو چې دلته کوم خلک ناست یې زه فخر سره دا خبره کوم چې ما په سنټ کې کوم کردار ادا کړ دی هغه زما وزیر اعلی صاحب ته هم پته ده هغه زما د پارټۍ مشرانو ته هم پته ده او ما چې چاله ووټ ورکړی دی هغه سړي ته هم پته ده ما د ووټر په حیثیت باندې ووټ نه دی ورکړی ما هغه دپاره کمپین چلولی دی په سنټ الیکشن کې او دا هغه وزیر اعلی صاحب ته هم پته ده دا زموږ د پارټۍ مشرانو ته هم پته ده دا چې زه د چا په پینل کې هم چاله مې ووټ ورکړی دی هغه ته هم پته ده چې تاج محمد خان هغه له په سنټ الیکشن کې کوم کردار ادا کړی دی زما عزتمندو مشرانو کشرانو دغه سړي ته وینا کول غواړم چې ستا کردار چې کوم دی هغه خو دې قوم ته معلوم دی تا خو له سیاست کې سعودت هم نه راغلی نه دې ناظمي ګټله نه دې صوبایي ګټله نه دې قومي اسمبلی ګټله او انشاءالله ګټې به هم نه خو تا د دې نه بغیر د دې قوم د یتیمانانو د کونډو د رنډو پیسې چې کوم دی د مضاربت په نوم خوړل دي ستا هغه کردار چې کوم دی د قوم ته معلوم دی چې بغیر د اقتدار نه تا چې کوم کردار دی هغه وړو لویو ټولو ته معلوم دی بیا چې کله الیکشن راغی تا د الیکشن په نوم باندې چې تا په الیکشن کې دا نعره ولګوله چې دې خانانو سره د مقابله نه شو کولی د قوم نه د چانده اخیستې هغه دې هم خپل په خېټه کې اچولله بیا چې د الیکشن وبیله د دانۍ په نوم باندې په چوک کې کېناستې او بیا دې زه اوس ځمه کیس کوم ما له چانده وګی بیا دې هم چانده واغستر او خپل په خېټه کې دې واچوله دا خبرې د قوم نه خو پټې نه دي بیا چې کله کرونا راغله د کرونا په نوم باندې تا د قوم نه چانده کړ ده او یو څو کسانو له ماشومانو له د کپړې ورکړې نورو پیسې دې واغستې په جیب کې دې واچولې زما عزتمندو مشرانو کشرانو دا هغه خلک دي چې د دو نظر صرف په پیسه باندې دی دو صرف که سیاست کړی دی لاسي ګټلی هم نه دي خو بیا د قوم د دې غریبانانو نه پیسې اخیستې دي او خپل په خېټه کې اچول دي او په مونږ باندې دا الزام لګی چې دو کرپشن کړی دی ما ورته چیلنج ورکوم
کتا سره ثبوتی راړه د قوم په مخ کې کیدا د ادارو په مخ کې کیدا په زبانی کلامی په تقریرو خو نه کیږي چې فراکی سړی کرپشن وکړه فراکی سړی پسند کې ووټ خرچ کړ زه تا ته جواب دی نیمه زه خپل پارټۍ ته جواب دی ما زه خپل وزیر اعلی صاحب ته جواب دی ما زه د خپل پارټۍ چیرمن ته جواب دی ما الحمدلله هغه ته زموږ کردار معلوم دی او د دې نه مخ کې زه تاسو ته بله خبره وکړم چې دې ځله خو ما د پارټۍ په ټکټ باندې الیکشن کړ دی د پی ټی آی په ټکټ باندې مې الیکشن کړ دی او د پی ټی آی ټکټو ما سره د سینټ ووټ یا کاغی له نور په اسمبلۍ کې زما ضرورت یې کې د اسمبلۍ نه بار ما له ضرورت یې نو دا د هغو ما سره امانت دی ځکه چې د قوم ما له ووټ د قوم را کړی دی خو د هغو ټکټو ما سره خو په 2008 کې په 2008 کې ما له د قوم آزاد حیثیت باندې ووټ را کړی او ما په آزاد حیثیت باندې الیکشن ګټلی و خو چې کله ما الیکشن وګټه او په زموږ په صوبه کې د پیپلز پارټۍ او د ان پی حکومت و نو ما هلته کې د آزاد حیثیت باندې د قوم په بهتری کې هغو سره اتحاد کړی و ان پی والو سره او د هغه اتحاد په دوران کې دوه ځله د سینټ الیکشن راغل دی زه آزاد ممبر وم ما له قوم آزاد ووټ را کړی و د چا پارټۍ په نخ باندې ما الیکشن نه وکړی او تاسو ته پته ده چې په سینټ کې خلک چې کوم دی او په کروڑونو روپو خرڅېږي او خاص کر آزاد ممبران جی هغوی چې کله الیکشن را سینټ الیکشن راټي هغوی آزاد دي خو ما آزاد حیثیت باوجود نن زه حیدر حوتی سره نه یم زمونږ مخالفین دي او خاص کر د این پی چې کوم زمونږ عہدیداران دي هغوی د نن د حیدر حوتی نه تپوس وکړي د میا افتخار نه تپوس وکړي نور چې کوم د این پی مشران دي هغو نه تپوس وکړي چې تاج محمد خان تاسو سره اتحاد کړی و او دوه ځله د سینټ الیکشن راغلی و دې په آزاد حیثیت منی و د ده په سینټ کې څه کردار پاتې شوی دی هغه زما مخالفین چې دننه هغوی سره نه یم او دلته کې هم چې د کوم این پی مشران دي هغه هم زما مخالفین دي هغو د لاټي او دغه نه تپوس وکړي چې په آزاد حیثیت منی ما دوه ځله الیکشن راغلی دی او څه طریقې سره ما کیله ووټ ورکړ دی چې د یو روپۍ لالچ ما کړی هغو دې ووایي نو زه به د قوم په مخ کې مجرم یم زما عزتمندو مشرانو کشرانو دا صرف د تقریرونو خبرې نه دي چې ته به یو ځای کې ودرېږي په چوک کې به ودرېږي فلانکي کرپشن کړی دی فلانکي ووټ خرڅ کړه فلانکي دا چلو کو فلانکي هغه چلو کو ته د قوم د ثبوت راوړه په ثبوت سره خبره وکړه کته تا مطلب دی چې د خپل په دی بچګانا خبرو باندې دا قوم به گمراه کما او دا خپل مخالفین به بدنامه کما نو دا ساخ هم خیالي ده دا الحمدلله دا ځای کې دا خبره کوم چې د برګرام قوم چې کوم دی با شعور دی دوه کوم سره مرګرتیا کړی دا او که اوس کوي نن چې دلته کې دا خلک تاسو موږ راغوښتي او موږ له دا محبت تاسو راکو دا خلوص اخلاص تر تاسو موږ استقبال وکړو د دې څه دا مطلب نه دی چې موږ ته ډېر ضرور خانان یو تاسو مرې زموږ ته زور دی یا تاسو زموږ ته غلامان یې خو تاسو امید یې تاسو ته دا پته ده چې دا زموږ خدمتګاران دي او دوی زموږ خدمت کړی دی او بیا به هم زموږ خدمت کوي په دغه وجه باندې تاسو موږ سره محبت کوئ او زموږ زړه غواړي زموږ زړه غواړي چې کوم موږ تاسو خدمت کړی دی کوم تاسو مسایل دي هغه موږ مخکې حل کړی دي چې دغه نه موږ زیات تاسو خدمت وکړو او تاسو مسایل نو دین هم زیات په خطرې کې باندې حل کو زمنګا استادو زمنګا د بډګرام د قومونو زمنګ د بډګرام د ولس رښتیا ته کوم دا د اخلاص د محبت او د خلوص په بنیاد باندې دا د خدمت په بنیاد باندې دا د شرافت په بنیاد باندې دا زکه دا قوم په موږ باندې خدمت کوي زه تا ته وایم ډرامې پرې دا په ډرامو باندې د بډګرام قوم نشي غلط کولی دغه د برنام قوم خدمت وکا ته بیا ګوره چې په برنام قوم تاسو ورو دريګه وکړه او کته دغه ته ډرامه بازی کوي نو دا ستا خام خیالي ده چې د برنام قوم به تاسو ورو دريګي نو ما عزتمند مشرانو کشرانو زه نور خبرې نه کول غواړم زمونږ عدد دادې چې موږ هر چرته لاړ شو کاغه الیکشن وی او کاغه الیکشن نه وی الیکشن نه علاوه موږ چا بچ خبرې نه کوو او دا خبرو ضرورت هم نشته ځکه
چه منگا الحمدلله دغه کارکردگی چې کوم دا هغه د قوم په مخه ده نو منگا چې کوم ځای ته لاړ شو کوم کلی ته لاړ شو الحمدلله یو کلی یو علاقه به داسې دي چې هلته کې به مونږ کار نه کړی زمونږ قوم د سترګې کوزي نه دي هغې په مقابله کې نور خلک په اقتدار کې پاتې شوی دی زمونږ مخالفین نو هغې کارکردگی نشته هغې چې چېرته لاړ شي نو مونږ به ته ډرامې او پروپیګنډې کوي ځکه مونږ چا پسې خبرې نه کوو خدای یو څو خبرو وضاحت ضروري وو چې نن سبا په هر ځای کې دغه ډرامه باز لګیا دي چې کرپشن شی دی دا ټیکه داران دي زه ما پرون هم دا چیلنج ورکړ دی زه بیا هم دا چیلنج ورکوم چې په بډګرام کې ټیکه دار یو زما رور نه دی خو زه خپل د رور خبره کوم زما د رور سره چې کوم ځای کې ټیکه ده بډګرام کې او دا هم تاسو په مخه وساتت ودی دی ویل غواړم چې زما رور الحمدلله د هغه ټیکې یوازې په بډګرام کې نه دي هغه سره په هریپور کې هم کارونه شته هغه سره په اسلام آباد کې هم کارونه شته هغه سره په پینډی کې هم کارونه شته هغه سره په ابله ریکارډ نه ابله په دې علاقو کې هم کارونه شته په پېښور کې هم کارونه شته هغه له خو دلته کې خلک ورته راځي مینت کوي چې ته زمونږ کار واخله چې ښه طریقې سره کار وکړي خو زه بیا هم دا چیلنج ورکوم زما رور غلط کار کړی نو بالکل دې څوک نه معاف کوي او که نه زما رور صحیح کار کوي او صرف د سیاست ته وجه نه زما رور ټارګیټ کوي نو دا د قوم ته معلومېدل پکار دي او زه تاسو ته بیا ویل غواړم ما پرون هم دا خبره کړوه چې دا فنډ چې موږ دلته راوړو که نواز خان یې راړي که زبیر خان یې راړي او که زه راړم دا ستاسو د خوشحالۍ ترقۍ لپاره دی او دا موږ ډېر مشکل سره راړو دا داسې نه ده چې هلته کې د پیسو ډېری پراتې دي او موږ ځو او دلته کې راړو دې لپاره موږ محنت کوو دې لپاره موږ منډې تړلې وو په کار دا ده چې کوم فنډ موږ راوړو هغه په صحیح طریقه باندې ولګي نو په هغې کې د ټیکهدار هم ما پرون هم دا خبره کړې وه ټیکهدارانو ته خواست کوم چې صحیح معیاري طریقې سره دې کار کوي صحیح ریټ دی چې سبا ورته نقصان دي او عوام ته هم درخواست کوم چې تاسو کوم